د نارینه او خزینه په لومړی لیدنه کې خزینه د نارینه کوم ځای ته ډیر ګوري. نن درته خپل مطلب لرم. هیله ده تر پایه یې وګوري او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. دا هغه پوښتنې دي چې ډیر زیات ځوانان یې د ځواب په هکله تشویش کوي. خزینه د نارینه په بدن کې ځینو ځایونو ته تر نورو ډیر ګوري. اول د مخ سیمه. خزینه په نارینه کې تر ټولو ډیر د هغوی مخ ته ګوري. خزینه په ځانګړي ډول په نارینه کې د ګیری او ویښتو په برابروالي ته فکر کوي او ورته مهم وي. د سر د جوړښت او د ویښتانو د سټایل سمون او مطابقت ته خزینه ډیر پام کوي. دوهم سترګې. خزینه د نارینه د کتلو څخه چې دوی ته څه ډول ګوري ډیرې زیاتې متاثره کیږي. له همدې کبله د هغوی سترګو ته د یو کنج او بل کنج څخه ډیر زیات ګوري. هم دا ډول خزینه د نارینه د سترګو او کتلو څخه ډیر څه زده کوي. دا دوی ته ډیر څه فایده کوي. له همدې کبله دوی ته لومړی ملاقات ډیر کله ډیر زیات مهم وي او په دې لیدنه کې بیا د مقابل طرف کتل او سترګو حرکات ډیر زیات مهم وي. دریم غاښونه. نظافت او پاکوالی د ښځو لپاره تر بل هر څه ډیر ارزښت لري. له همدې کبله ښځینه د نارینه غاښونو ته ډیر زیات ګوري. د غاښونو پاکوالی که د یوې خوا د پاکوالي له اړخه مهم دی، د بلې خوا د انسان په ښکلا کې هم مهم رول لري. سپین غاښونه او معصومه خندا د سپینو غاښونو سره په ښځینهو ډیر زیات تاثیر لري. او څلورم په حیرانوونکي ډول خزینه د نارینه لاسونو ته ډیر زیات ارزښت ورکوي. د نارینه و د لاسونو پاکوالی د ښځو لپاره د پام وړ شی دی. په لاسونو کې نوکان او پاکوالی یې د ښځو زیاته توجه جلبوي. هغه نارینه چې نوکان یې لوی او خیرن وي د ښځینه و تر پام بد راځي.